هغه سړي ته نشته اړو پته حکومته د چا سره چا وکړه کمه ګوته حکومته هغه سړي ته نشته اړو پته حکومته د چا سره چا وکړه کمه ګوته حکومته مونږ هم په ځان غوږونه راچولي دي مزیدي ته هم په ځان راواچوه سکته حکومته مونږ هم په ځان غوږونه راچولي دي مزیدي ته هم په ځان راواچوه سکته حکومته یو دو شعرونه دي چې څه غاړه یې پتیره او څه غاړه خمیره ده څه غاړه یې پتیره او څه غاړه خمیره ده په یو وجود دننه د ازدادو مجموعه ده صورت یې د بشر دی بصیرت یې بیخي شر دی شماله د څه خلکو د سافټویر مسله ده څه غاړه یې پتیره او څه غاړه خمیره ده په یو وجود دننه د ازدادو مجموعه ده صورت یې د بشر دی بصیرت یې بیخي شر دی شماله د څه خلکو د سافټویر مسله ده چې د یاد ډیوې ته شوګیره به ماله نښه کېده د یاد ډیوې ته شوګیره به ماله نښه کېده ستا نه بغیر چې به وشپه به ماله نښه کېده او چې ماته کړي به مې نه وه لیونی به ومه چې ماته کړي به مې نه وه لیونی به ومه د چا د مینې نه توبه به ماله نښه کېده چې ماته کړي به مې نه وه لیونی به ومه د چا د مینې نه توبه به ماله نښه کېده د ځینو خلکو سره بد به را نظر وواته د ځینو خلکو سره ښه به ماله نښه کېده مننه جي د ځینو خلکو سره بد به را نظر وواته د ځینو خلکو سره ښه به ماله نښه کېده پال مې ترې وویسته چې نوی خیال او نوی فکر پال مې ترې وویسته چې نوی خیال او نوی فکر د وختیني غوز د انداسه به ماله نښه کېده پال مې ترې وویسته چې نوی خیال او نوی فکر د وختیني غوز د انداسه به ماله نښه کېده او زه دا خبره په څلور مذهبه نه منمه زه دا خبره په څلور مذهبه نه منمه چې زما نه شوه جو هغه به ماله نښه کېده مننه زه دا خبره په څلور مذهبه نه منمه چې زما نه شوه جو هغه به ماله نښه کېده او آخر مې خدای لاړې د خپل جانان د خولې دارو کړې آخر مې خدای لاړې د خپل جانان د خولې دارو کړې شمال ایسه دم درها به ماله نښه کېده دا یو غزل دی جي عبید صاحب چې سپینې ختمې شوې د سپینو په ځای سرې بهېدې چې سپینې ختمې شوې د سپینو په ځای سرې بهېدې اوښکې په یو نیب را روانې وې راتلې بهېدې چې سپینې ختمې شوې د سپینو په ځای سرې بهېدې اوښکې په یو نیب را روانې وې راتلې بهېدې او د چا د سوړ ست له برکته شوشکېدم په هړ کې د چا د سوړ ست له برکته شوشکېدم په هړ کې او ګرمي دومره چې خولو نه هم خولې بهېدې د چا د سوړ ست له برکته شوشکېدم په هړ کې او ګرمي دومره چې خولو نه هم خولې بهېدې او شعر دی چې د یو بوډا زوی د ریاست د جبر ما روخ کړی د یو بوډا زوی د ریاست د جبر ما روخ کړی د یو بوډا په ګیر انګور ته د لاسې بهېدې د یو بوډا زوی د ریاست د جبر ما روخ کړی د یو بوډا په ګیر انګور ته د لاسې بهېدې مننه جي د یو بوډا زوی د ریاست د جبر ما روخ کړی د یو بوډا په ګیر انګور ته د لاسې بهېدې او شعر دی جي چې زمونږ د لوږې غولېدو له موټې ډاډه نه وه زمونږ د لوږې غولېدو له موټې ډاډه نه وه ستا د کندوانو د سرونو نه دانې بهېدې مننه جي زمونږ د لوږې غولېدو له موټې ډاډه نه وه ستا د کندوانو د سرونو نه دانې بهېدې او شعر دی جي چې د سردریاب اوبه یوازې تر اټکه نه تلې د سردریاب اوبه یوازې تر اټکه نه تلې په دې اوبو کې د پوره قام تلوسې بهېدې د سردریاب اوبه یوازې تر اټکه نه تلې په دې اوبو کې د پوره قام تلوسې بهېدې د غوړېدلي سوال وښکې مې له حیرته وازو د غوړېدلي سوال وښکې مې له حیرته وازو ستا د تندي نه د پنځمې ورځ شوملې بهېدې د غوړېدلي سوال وښکې مې له حیرته وازو ستا د تندي نه د پنځمې ورځ شوملې بهېدې او شعر دی چې پتنګ د خپله جنازه په شمې نه زباتوي پتنګ د خپله جنازه په شمې نه زباتوي د هغې خوارې خو هم اوښکې په اوږې بهېدې پتنګ د خپله جنازه په شمې نه زباتوي د هغې خوارې خو هم اوښکې په اوږې بهېدې او شماله
ما له ځان لرې محسوس کړی نه یې، ته خو په ما کې لکه وینه ګرځېدې به یې دی. ډېره مننه، ډېره مننه.